چیلو تاسو کړه د پټي منګک شته نه تاسو کړه نشته خو مونږ کړه شته دا وګوره دی نه د خدای خپې او لاس مات کا مونږ دا هر څه اوار کو سم دم کو دی راشي د شپې او راشي او مونږ کړه غارونه وکړو ټوله خاوره له خرابه کې دغه فل کچ ته مونږه د پټي منګه کار هم نه پیدا دا شونډې خاوره شته چې په دې شونډو باندې مونږ دا ټوله خاوره راوستې ده هلته یې خاوره راوستې دلته یې خاوره راوستې دلته یې خاوره راوستې او دلته کې زما په کونه کې راله بیا لې خاوره راوستې دي که دی لا په خپو په لاسو راټول شي او دنه خلاص شم دومره زرم یې له زهر واچول خو هغه کله مري ما سره جوړې په طالبان دې خوړلې دله مرګ هم نه راځي د سیره خاوره شه دا په خپو په لاسو راټول شه کدی مال په مخ باندې نن راغو دل ور سره ناس یم دا ګرم چای ولې په مخ باندې اړوم سوزو مې چې چغې ته نو واسه دا سیز نه اورم چې وښه او زه کله ظلم هم ډیر زیات کوم د باندې زه توبې و باسم خو یې صرف راوځي نن فل کچته زما دې له زنه پرېدم ته خیر نشته هلو هاي بای بای